دغه مشرانو او ځوانان په دې موخه واټونو ته راوتي چې په نړیوالو غږ وکړي څو د افغان ولس کنګل شوې شتمنۍ ورکړي. دوی اندېښنه وښوده که کنګل شوې شتمنۍ را خلاصه نه شي دلته به انساني ناورین رامنځته شي. بیخی فقر اوج ته رسېدلی ده، خل در بدره دي، پیسې نشته ده، خل بېکاره دي، آینده بدبختي ده. فقیر مظلوم خلک اسو ملت اسو روان مخ په ایران سره روان مخ ترکیې څه کشتیګان اوبو کې وړ مایانو د خوراک شو موږ سره باید پیسې راخوش کړي، موږ سره باید دښمني امریکا اعلان نه کړي. د کندز ځوانان او مشران وایي په تیرو دریو میاشتو کې فقر، بیروزګاری او د نرخونو لوړوالي زرګونه ځوانان هېواد پرېښودو ته اړ کړي دي. د افغانستان د ولس ملت هغه عایدات او هغه پیسې چې هغه ته ولس پیسې وي او خبره هغه کنګل کړه، دا په کوم قانون او کله داسې به یې چې اقتصادي بندیزونه لګوو؟ نو په دې شلو کالو کې چې زما ستا ناستې اورېدل ولا خوب ځای نه و په شلو کالو کې. دغه راز اسلامي امارت هم په وار وار دغه کنګل شوې شتمنۍ د خلاصون غوښتنه کړې او دا یې د افغان ولس سره ښکاره دښمني او بې انصافي بللې. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، قندوز.